I will leave no stone unturned. زب هیڅ کسر نه پریدم. زب هیڅ کسر نه پریدم. It will serve my purpose. د دې سره به زما کار روان شي. د دې سره به زما کار روان شي. We shouldn't lose our temper. مونږ لا د خوده ندی وتل پکار. مونږ لا د خوده ندی وتل پکار. Dead criminal is still at large. دغه مجرم وس هم لا نه دی نیولې شوی. دغه مجرم وس هم لا نه دی نیولې شوی. It's not a matter of kindness. دا د مهربانۍ خبره نه ده. دا د مهربانۍ خبره نه ده. Settle this matter somehow. دا معامله په څه طریقه حل کړئ. دا معامله په څه طریقه حل کړئ. Please apologize on my behalf. زما د اړخه معافي وغواړئ. زما د اړخه معافي وغواړئ. He is a late riser. هغه ناوخته پاسی. هغه ناوخته پاسی. He is an early riser. هغه د وخته پاسی. هغه د وخته پاسی. I went to his home. زه د هغه کور ته تللی وم. زه د هغه کور ته تللی وم. Don't mistake me for a doctor. په ما د طبیب ګڼلو غلطي مه کوه. په ما د طبیب ګڼلو غلطي مه کوه. He doesn't act on my advice. هغه زما خونه نه مني. هغه زما خونه نه مني. Please have a little more. لږ در سره نور واخلئ. لږ در سره نور واخلئ. I am at your service. زه ستا د خدمت دپاره حاضر یم. زه ستا د خدمت دپاره حاضر یم. Nobody can stand against fate. د بخت مقابله هیڅوک نشي کولی. د بخت مقابله هیڅوک نشي کولی. Sorry to hurt you. تا ته د تکلیف درکولو بخښنه غواړو. تا ته د تکلیف درکولو بخښنه غواړو. I am not afraid of death. زه د مرګه نه یریږم. زه د مرګه نه یریږم. What if he doesn't return the money? که هغه چری پیسې واپس نه کړي نو څه به کیږي. که هغه چری پیسې واپس نه کړي نو څه به کیږي. What if he doesn't talk to you? که هغه چری تا سره خبرې ونه کړي نو څه به کیږي. که هغه چری تا سره خبرې ونه کړي نو څه به کیږي. You had to suffer because of me. تا زما د کبله تکلیف برداشت کو. تا زما د کبله تکلیف برداشت کو. Who can change the destiny? تقدیر څوک بدلولی شي. تقدیر څوک بدلولی شي. Don't call me again. ما ته بیا زنګ مه وهه. ما ته بیا زنګ مه وهه. The criminal was acquitted. مجرم بری کړی شو. مجرم بری کړی شو. How changed the time is. وخت څومره بدل شوی. وخت څومره بدل شوی. I wish I could go home.
کاش چې زه کور ته تللی شوې. کاش چې زه کور ته تللی شوې. I wish I could meet you. کاش چې زه تا سره میلاوېدی شوې. کاش چې زه تا سره میلاوېدی شوې. I somehow escaped today. زه نن په څه نه څه ډول بچ شوم. زه نن په څه نه څه ډول بچ شوم. It cost me $10. ما ته دا په $10 ولګېد. ما ته دا په $10 ولګېد. He will obviously support you. هغه خو به ستا ملګرتیا کوي. هغه خو به ستا ملګرتیا کوي. He will obviously go there. هغه خو به هلته ځي. هغه خو به هلته ځي. He is accused of theft. په هغه د غلا تور دی. په هغه د غلا تور دی. She is stitching clothes. هغه جامې ګنډي. هغه جامې ګنډي. This house is to let. دا کور د کرایې دپاره خوښې دی. دا کور د کرایې دپاره خوښې دی. Now the patient is out of danger. وس مریض د خطرې نه بهر دی. وس مریض د خطرې نه بهر دی. I am worried about my health. زه د خپل صحت په باره کې فکرمند یم. زه د خپل صحت په باره کې فکرمند یم. I am feeling giddy. په ما سر چورلیږي. په ما سر چورلیږي. How do I make you understand? زه تا څنګه پوه کړم. زه تا څنګه پوه کړم. It happened by mistake. داسې په غلطۍ وشو. داسې په غلطۍ وشو. It happened by chance. داسې په توکه وشول. داسې په توکه وشول. There is nothing between us. زمونږ درمیان هیڅ نشته. زمونږ درمیان هیڅ نشته. He has been addicted to it. هغه ته د دې لت لګېدلی دی. هغه ته د دې لت لګېدلی دی. How do I convince my heart? زه خپل زړه څنګه پوه کړم. زه خپل زړه څنګه پوه کړم. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.